هغه چا ته یادیږي. دا خبره مه کوه، خو چې مور او پلار دې انګریزانو دومره ترقي کړي چې ټچ موبایل یې دلته رئیس مخامخ خبرې ورسره کوه. او نه اوس خو نن سبا خو ډېر اسان شو، مخکې به دا خبرې مشکل په ساده موبایل به مې له بوتاړم نه لیدو، اوس چې مخامخ ټوله ګورم، ټوله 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 د خپونه والا تر دوکانو پورې دې ګورم. خپو پورې خو نه ښکارم. ښکاري ما ویډیوګانو کښې لیدلې انشاءالله. نه ښکارم ځکه کومه خبره نه شته چې دلته راشي بیا به دې وګورم. دا نو زه اوس سړه خبره خو نه ده، دسې خبرو ته جواب نه شم درکولی. څه وایې؟ میرا که سمن داته چې وادرې په دې ټیمونو کښې مامونه کښې ولا ده، خو ماته ځان به دې ښکاري. څه مانې ځان به دې ښکاري؟ داته سمن ځم نور لامبم وشه او لامبه چې یخ شي. ویلکم ایوری ون ګایز، ټول ډبل ټاپ وکړه یار، یې خو ګټن اوس سین نه ښکاري. جواب نه ولا ورکو دوستان، خدا جنۍ روا دی ورېده دوی چې دا چپ کړی دا سټیج مو له ډېر خوږېږي. دا پرون مان دومره سمن چې دا اوس شرمېږي او په شا لاړه شي قسم دی په زړه کښې مې داسې نری. نه شرمېږم یار، نه شرمېږم، زه نه شرمېږم. ولې شرمېږه؟ جنۍ دا لږ نه باید وشرمېږي، هلک د جنۍ نه وشرمېږي. په دې کښې ناز واده او په دې کښې مینه محبت او په دې کښې ټچ کول سیوا کېږي. نه زه نه شرمېږم. څه بېسم څه خوږې شونډې، څه خوږې سترګې، څه خوږې وریځې خدای در کړي. وریځې دي که وریځې دي؟ زه اوس لایپ رالم، زما څلور میلیونه ډبل ټیپ شو. ته خو ولي ولای که ده نو ته خو هم جنۍ که نه جنۍ یم نو بیا هم که نه. تا څومره ټایم وشو دلته ټیک ټاک کښې؟ یار والله شپږ میاشتې به مې شپږ اووه میاشتې مې کېږي. ښه خالي شپږ اووه میاشتې ده، خو ما ویل چې لس کاله به دې شوي دلته. زه چې پیدا شوم زما لس کاله نه کېږي. ټیک ټاک ته که در وګورم. ویلکم ایوری ون، ویلکم ویری ایوری ون چی شته بی؟ یعنی ټول خراب لار ویلکم ویم ټول ته که نه چې په خیر رالی. یو سړي ته یو ریوان وکړه دا بدله در شي وادې ورېده د ژوند کارونه بدله ټول ټیک کړي. خیر دی، مهرباني مهرباني. قسم دی کله کله خو سمن ما له جړا مرې شي خو ما کښې څه کمبود دی. دا کته خوره ورځ به تا به فرانس کښې ځان سره دوه درې به دې ساتلي وسه پورې چا سره یوه دانه مې به کافي وي. د دې نه بله علاوه خبره شته؟ قسم په الله که را سره دومره غټ سټار او تا سره یو محبوب هم نشته، دا څنګه کېدلی شي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، که ما سره به یوه دانم په فرانس کښې زه به کافر یم. کلمه مې درته تېره کړه مجرد هم دا ځکه خو مې دې جنکو ته چې وګورم ډوندي ښې لګېږي. تا غوره جنۍ خوښېږي؟ نو نشته، ځکه مې خوښېږي چې را سره میلاوه شوله بیا به انشاءالله تعالی واده کړم. یوه به هم نه خوښېږي، ولې به راته دول په دنیا باندې نیندې مند. بس نه جړا نه درځي، خیر دې مه جړا. راځي دننه ګوګل مې جاړي، سترګې خو مې نشي جاړي، شرمېږم. ته هم شرمېږې؟ دا به سګه پچرته ما د شرم ځای ځانه کټ کړی دی. سب ماشاءالله ډېره ښایسته خندا دسې خاندې. څنګه بل میاشت لګې؟ وبه لګوه داسې خبره ده سمن چې څه میاشت لګیا وادرې وبه لګوه، خو دا ټپ ټپ پکښې چغې مه وسه نه چې ټپ ټپ وکړي. دا وکړه صحیح ده، صحیح ده، بیا خبرې خرابېږي. ما نه بیا خبرېوایم سمن، مور او پلار دې هم تا سره اوسېږي؟ تاسو سره ته یو ځای اوسېږئ؟ مور پلار سره اوسېږم. یار په مور او پلار دې ډېر احترام، ډېره مینه والا ورکړه چې داسې ونه وایي چې زما دې وادې ورېد یوه لور مې وه او داسې وه او هغسې وه او زما سره داسې ښه ونه کړه. مونږ او تاسو داسې پښتانه یو چې مړ شي افسوس راشي. پلانکي خو سړی او قدر مې ولا کړی و پلانکي سره مې چې ژوندی بیا تپوس نه کوي والله که په پاڼې هم واړی، خو زه تا ته په دې خاطر ویم چې اوس